پاکستان کې د هیرمنډۍ تاریخ او قصې به ډېرو خلکو ته معلوم وي. پاکستان کې هیرمنډۍ هغه ځای دی چې په ټوله دنیا کې شهرت لري، یعنی مشهور دی. خو د پاکستان یو مشهوره او ښایسته ډانسره دیدار ملتانی د دوبۍ نه واپس په راتلو یو سیاستوال تختولې ده او ډېر ناروا کارونه یې ورسره کړي دي. که غواړئ چې ټول معلومات او د هغې ویډیو وګورئ نو همدلته موږ سره اوسئ او د ویډیو تر اخره راسره ملتیا وکړئ. دوستانو، دیدار ملتانی د پاکستان مشهوره ډانسره ده چې زیات وخت په دوبۍ کې پرفارمنس کوي او هلته اوسیږي او کله کله پاکستان ته راځي. دیدار ملتانی د هیرمنډۍ جواز هم لري او وایي چې د پاکستان حکومت ته هر کال مالیه هم ورکوم، یعنی ټیکس ورکوم، خو بیا هم پاکستان ته په راتلو سره کوم سیاستدان تختولې ده او د څو شپو تېرولو نه وروسته یې بېرته خلاصه کړې ده. د هغې نه پس دیدار ملتانی د پاکستان عدالت نه غوښتنه کړې چې دغه سیاستدان دې ونیول شي، ځکه زه یې ډېره ځورول یم او ماته یې تکلیف راکړی دی. هغه وایي چې زه د پاکستان حکومت ته مالیه یعنی ټیکس هم ورکوم، خو بیا هم حکومت زموږ ساتنه نشي کولی او دغسې خلک مونږ ځوروي او مونږ ته تکلیف راکوي. دیدار ملتانی وایي چې یوازې زه نه یم، هیرمنډۍ کې نور هم داسې جنکۍ شته چې د سیاستدانانو لخوا ځورول کیږي او په تکلیف دي. د پاکستان حکومت تر اوسه د دغه مشهورې ډانسرې دیدار ملتانی باره کې څه نه دي ویلي او دیدار ملتانی هم تر اوسه په ښکاره ډول د هغه سیاستدان نوم نه دی ښکاره کړی چې دې سره یې ناروا کار کړی او دا یې تښتولې وه. دوستانو، د فاحشو ښځو همدا کار وي، څوک چې فحاشي خپروي نو همدغسې به ذلیلې کیږي. الله پاک دې موږ تاسو او ټول مسلمانان له داسې ورځ نه وساتي او پاک رب دې داسې خلکو ته هدایت ور په برخه کړي. دا به زموږ د نن ورځې ویډیو. امید لرم چې معلومات به ستاسو خوښ شوي وي. دا ویډیو در سره لایک کړئ او خانګلک چینل هم سبسکرایب کړئ چې په آینده کې زموږ هر نوې راتلونکې ویډیو تاسو ته په وخت در رسیږي. تر بلې ویډیو درنه اجازه غواړم. په لوی نام سپارم. د الله په امان.